پاکستانی طالبان یا ٹی ٹی پی ته نږدې سرچینې د ملا حسن اخوند او مفتی نورولی مسید ترمنځ لیدنه ردوي. ٹی ٹی پی ته نږدې سرچینو له افغانستان رسنیو سره د جیو نیوز راپور رد کړ چې د افغانستان د اسلامي امارت د رئیس الوزراء ملا محمد حسن او د پاکستانی طالبانو د مشر مفتی نورولی مسید ترمنځ ناسته شوې ده. دوی وایي په پاکستان کې بریدونه دوام لري او وطلاوالی په دغه خاوره کې حضور لري. پاکستانی طالبانو ته نږدې سرچینو دا خبرې د جیو نیوز د وروستي راپور په غبرګون کې کړي دي. دا پاکستانی رسنۍ وایي د تحریکي طالبان پاکستان په مشرۍ وطلاوالو ته افغان طالبانو د افغانستان له خاورې پر پاکستان د بریدونو په اړه خبرداری ورکړی. دغې رسنۍ د پاکستان د عالمانو د پلاوي د یو غړي له قوله چې کابل ته سفر کړی لیکلي د ټي ټي پي دا ډول اقداماتو د دواړو هیوادونو اړیکې کمزوري کړي. دغه پاکستانی رسنۍ خبر ورکړی چې د جمعیت علما اسلام د سمیع الحق ګروپ د مشر مولانا حمید الحق په مشرۍ د پاکستانی دیني عالمانو یو پلاوی په دې وروستیو کې کابل ته تللی. حمید الحق د مولانا سمیع الحق زوی دی او د اسلامي امارت یو شمیر مشران د هغه له مدرسې دارالعلوم حقانیه فارغ شوي دي. دغه لیدنه د دیني چارو د نړیوالې څیړنې د شورا د مشر اصرار مدني په همغږۍ ترسره شوي. کابل ته د مولانا فضل رحمان له سفر وروسته دا کابل ته د پاکستاني عالمانو دویم سفر دی چې د افغانستان اسلامي امارت سره د اسلام آباد د اړیکو د رغولو په موخه ترسره کیږي. د جیو نیوز راپور له مخې طالب مشرانو پاکستاني دیني عالمانو ته ویلي چې شاوخوا څلور اونۍ وړاندې یوه غونډه جوړه شوې وه چې پکې د تحریکي طالبان پاکستان مشرانو لکه مفتي نورولی مسعود حافظ ګلبهادر ګډون کړی و. د افغانستان اسلامي امارت په استازیتوب په دې غونډه کې د اسلامي امارت لومړي وزیر ملا محمد حسن او یو شمیر وزیرانو ګډون کړی و. په راپور کې راغلي چې په دې غونډه کې د تحریکي طالبان پاکستان مشرتابه ته په ښکاره وویل شول چې په پاکستان کې دننه بریدونو د پاکستان له خلکو او حکومت سره د دوی اړیکې کمزوري کړي دي. افغان او پاکستاني طالبانو په رسمي ډول د دې غونډې په اړه څه نه دي ویلي، خو په همدې حال کې د افغانستان اسلامي امارت امنیتي سرچینو رسنیو ته ویلي چې د پاکستاني طالبانو سره د اړیکو او تماس له پلوه د رئیس الوزرا کوم رول نه لري او یوازې د اسلامي امارت استخباراتو لوی ریاست او د کورنیو چارو وزارت له لارې پیغامونه رسول کیږي. د اسلامي امارت سرچینې وویل چې اسلامي امارت واک ته رسېدو سره څو میاشتې وروسته په کابل کې د ټي ټي پي او د پاکستاني حکومت ترمنځ د خبرو زمینه هم د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی برابره کړې وه.